سليمة بريدي ده بخت رحمانه الدكتور دي. بروانك ايه مخرا بيجي السلام عليكم منوالو وعليكم السلام سليم كوكو يوزل بياراشا خو بیا ما سره ټیم نه ملاویږي نو بس اچھا اولی زمون په دیګه زغی دي سو خو نه یوزل دے بار بار نشته اوس مجا نه آ رہا ہے سليم كوكو څنګه چل دي زنده سپکړی دي کنه بالکل خسته يم نورم خسته شما په دبي کې ان چھوٹے موٹے پروگراموں سے کتنا کما لیتے ہو 5000 دش پیلی ولی زویرگی کا وس ٹنگا گا ٹنگا سلیم پردی د بخت رحمانه تکتور دی پروانه کی مخرابیگی.